نارنج د پختونخوا د هر کور پټي او چمن یو لازم شین بوټي ده چې د پیداوار د استعمال او د آمدن نه ډیر کم خلک خبر دي او د 4 صدې او خان عمر بختيار خان د دې د اهمیت نه ډیر خبر دي او صرف د نارنج نه یو شمیر ګټه پورته کوي او د نارنج د پوستکینه د تخم پورې د کارولو طریقې پیژني او نور خلکو ته هم خای او تربيې ور کوي وی او چې خلک صرف د خلاده پاره کری چې د دې نور هم ډیر फायدي دي که مونږه را دي نه دا جوس وباسو نو را دي چې لري به صرف زړې د نرسريانو وال اسلام اباد کې په په خاور کې اږي چې ضروري به كيلو داسړي سره فخلي بیا را دي دا کم جوس چدي نو دا شربت دي یا دا لري دا وب یا دا دي دا ارق نو دا چدي څو چا غدي نو لري خپل دا غدي دا بازار وال اخلي دا کم جوس کارخاني وال دي دوی واخلي دوی په دې مصنوعي شربتونو کې جواندا د رنگ د पारा او زګی د पारा غړي خالد بختيار خان چې د عمر بختيار رور دي وایي چې دوی سره په دې کار کې ګڼ مزدوران کار کوي او د نوو رحم ډیر زیات گنجائش ته د نوو رحم یاته وی چې یو کار هم یوازې غټور کې دي نشي کله پورې چې حکومت سرپرستی نوي دا نارنج کم دي دا سرمند پاره ډیر زیات افادیت د دي د وختو د پاره دي دوی د نارنج ډیر زیات افادیت تي خو امرد د دې چديده پامونت حکومت سرپرستۍ راکې او دا نور یو سند شکل دی لا ورکی لګه په یوازې باندې نکېږي د نارنج استعمال کيو خو د وی په ډیره طریقو کوي لکه جوس سرکا دویان او جراثیم کش د پاره کاریږي نو بشیر خان کارواندګری د هیڅ خبر نه دی او پیداوار هر کال ضایع کی او مونږ تر دې سیسه مليمنشتي دیبانه سکیږي سني کیږي مان لته موړي واګم بسا پراتو ډیر لاسو دي پراتو مته وره نه وپت دري زلا بدي الله سمور چې ولر ماته ویل لبی لا خپراتی مې زاد اسې چاله ورکا اوبند زکه سپراتو زه یې کیینو دا ورک کاروندګر دا وینا مطابق حکومت صرف نارج نه هم توجه ورکی نو دې کې مزدور طبقه ډېرې فائدې وځه تولي شي ملک وقاص وایس او اف امریکا دیوا 400